بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من پرون دی جگنی کی زیف کانٹری او ڈیٹ ایڈیٹ پدی بانا من پو ڈیٹیل بانا کلاس اخیستے ہو شیر اپیل سائز و سملا ورکے پارمیٹ او انفوٹ ماسک و پدی جگنی کی منگا یو بلا خبر ام ایڈ کول وارو لکا اس مثال کے طور بانے زو ہے میں شیر از د کسٹمر کنټری زیپ چې دی نه هغه څه شی کوم انفوټ ماسک ورکول غواړم، لکه که تاسو خیال کړئ هغه 0300 او بیا ډیش یا په بریکټونو کې بندي هغه هم تاسو ورکولی شئ. لکه اوس مثلا په دې باندې ما کلیک وکړو، ما وویل چې یاره دا زه سیو کړم، نو سکوره په دې جګن کې رالی چې فون نمبر، سیکیورټي، سوشل سیکیورټي نمبر، زیپ کوډ، ایکسټینشن، پاسورډ او لانګ ټایم، دغه نه علاوه شارټ ټایم مختلف قسم کې دغه تعالی دا دلته درکلی دی. دې ځکه نه تاسو هغه سلیکټ کولای شئ. لکه اوس مثلا زه هم شیر زما سره دا فون نمبر شي، نو دا به تاسو څه شی کوي نیکسټ کوي. چې کله نیکسټ نو په دې ځګن کې به تاسو سره واوړي 0000 او 999. د دې 00 مطلب زموږ سره دا دی چې تاسو په دې ځګن کې خامخا ډیجیټ انټر کوئ. د دې 9 مطلب زموږ سره دا دی کو تاسو یې ورکوئ کو ورې نه کوئ، سو افیکټ نه کیږي، نه دا اپشنل دی یو قسم لازم سره. نو دا زه د دې ځګن نه وسته وي چیرې دا زمانه دی خوښه دا د دې ځګن نه تاسو شي کوي وران کې. لکه مثلا زه هم چیرې 0300 او بیا پسې ورکړې ډیش د خپلې مرضي هم تاسو ورکولی شئ. هغه ډیپینډ په تاسو باندې کوي چې تاسو څنګه ورکول غواړئ، هغه سي ورکولی شئ. ډیش بیا پسې ولیکو چې یاره 84 او بیا دې پسې ولیکو ساری 84 40 842. ګوره دا نمبر تاسو ورکړو. دغه نه علاوه په دې ځګن کې تاسو د خپلې مرضۍ دغه هم شی ورکولی، لکه د دې ځګن نه تاسو دا سلیکټ کوئ او چې څنګه تاسو سلیکټ کړو نو ام ساری دا زه سلیکټ کړم، دا ما سلیکټ کړو او د دې ځګن کې تاسو د خپلې مرضۍ نمبر هم شی ورکولی، لکه دې ځګن کې چې دا کم کریکټر دی دا چې تاسو هر څه کریکټر ورکوئ هغه تاسو ورکولی شئ. بیا دا تاسو څه شی کوي نیکسټ کوي. دلته رالی چې ود د سیمبل ان د ماسک لایک دس، نه زه نه وم چې یاره وداؤټ سیمبل دي زموږ سره، او ته دا څه شی کوي نیکسټ کوي، په اخره کې دا څه شی کا پینش کا. نو ګورس په دې جگنی کې 000/-0000 په اخره کې به سیمی کالن زموږ سره راغلی. دا تاسو اوس په دې جگنی کې څه شی کوي سیو کوي. چې کله تاسو سیو کوي اوس بلته لاړ شئ دې کسٹمر ته، او په پر کې ساری لاړ شي کسٹمر ته، او په دې ځګن کې اوس خیال کوي چې کم زیپ کوډ موږ ورکلی دی چې تر څو پورې تاسو هغه کمپلیټ کړی نه نو دا مخکې د هغه نه تاسو نشئ تللی. لکه اوس مثلا دې کې زه ورکوم چې 0308 بیا دې ورکو چې 84 40 842. اوس دا تا ورکوم ته د دې نه مخکې تللی شي، خو شرطه ان کیس په دې کې تا یوه انسه کامه کړله. لکه اوس مثلا ته وویل چې یاره 842. نو زه ګورم که ته اوس مخکې ځې نو تا له به ایرر درکوي چې یاره دا کم ویلیو تا ورکړه دا ویلیو دې غلطه ورکړه، نو پلیز څه شل وکړه دا خپله ویلیو دې پوره کړه نو ته به مخکې تللی شې، که ویلیو دې پوره نه کړه نو ته مخکې نه شې تللی. نو دا زموږ سره څه شی شو هغه د انفورماس خصوصیت شو. لکه په دې ځګن کې خیال وکړئ په دې ځګن کې زموږ سره دغه شانته دی سیوا کریکټر دا نه اخلي، بس همدغه څومره کریکټر چې ورته تا ورکړي ما هغه کریکټر اخلي، دا هغه نه سیوا کریکټر نه اخلي. دا و چې ته دا سیو کول غواړې او کو سیو کول یې نه غواړې. ښه، د دې نه بعد بیا ډیزاین ویو دا زموږ سره څه شی شو هغه د زیب دغه شو. د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره سیل ټیبل. لکه اوس موږ په دې سیل ټیبل کې څه لږ پریکټیکلی ورک کوو چې یاره مثال کې طور باندې ته وویل چې یاره زما سره څه شی دی سیل ډیټ دی. اوس د سیل ډیټ خصوصیت زموږ سره څه شی دی په دې ویلیډیشن رول کې تا په دې ځګن کې ورکو چې یاره مثال کې طور باندې ته ودی ویل چې یاره زما سره لیس دین ایکول ټو 5 یا 4، یعنی چې هر څه شی تاسو ورکوې هغه ډیفرنټ په تاسو باندې کوي چې څنګه شی تاسو ورکو. خو په دې ځګن کې اوس ته یو څیز ټایپ کا، یا ته داسې کول نه غواړې دا د دې ځګن نه څه شی کا ختم کا، راشه دې ډیټ ته او په دې ډیټ کې په دې ځګن کې ورکه چې یاره لوک اف ویزټ زه ورکول غواړم. اوکې، لکه نه اخلي زموږ سره ویلیډیشن رول. په ویلیډیشن رول کې به تاسو دلته کلیک وکړئ، بیا په دې ځګن کې کو دغسې تاسو کول نه غواړئ نو په دې ځګن کې تاسو هم شی ورکولی چې یاره زموږ سره لیس دین او ایکول ټو
او ډېټو ډېټ چې تاسو رقم د سیستم د غلي لکه موجوده هغه تاسو شي کوي ورکي ګورم او څه شي ورکو دلته ډېټ می ورکو خدا دینه علاوه اوس په دې ځګنې کې ما وویل چې یاره زموږ سره څه شی دی دا وایي چې وداؤټ کاما خدا دې ځګنې کې دې اوس وویل چې یاره زموږ سره یو میسیج هم ورکړه چې پلیز میسیج دې ورکړو چې پلیز پلیز انټر دی کریکټ ډیټ دا تا چې شي کو دا تا سیو کو زل ته خیال کوي دا ما چې شي کو دل ته سیو مې کو بیا را لمه په دی باندې مې ډبل کلیک وکړو وزدل ته خیال کوي په دې ځګن کې موږ سیل چې کوم ریپرزنټیټیو کوم دغه موږ ورکلې ډیټ ساری سیل ډیټ هم ورکلې نو په سیل ډیټ کې ما وزدل ته شالو کو ز فیوچر لاړم او په فیوچر کې ما وویل چې را د ازما سره هم دا ډیټ شي ګوره دا ډیټ یو زموږ سره دلته واخیست خو تاسو چې مخکې لاړ شئ ګوره تلی شئ خو د دې نه علاوه ته وویل چې یاره زه د دې نه بیک لاړ شم لکه د 2020 په ځای باندې زه څه شی شم 2021 ته لاړم یو دغه مې کلیک کړو او اوس مخکې ځم بیا هم تلی شم بیا د دې نه علاوه زه وایم چې یاره 2019 او مخکې ځم بیا هم تلی شم ساری ما په کوم ځګنې کې دغه ورکړی ویو او په ویو کې مې ورکړی و چې ډیټ او په ډیټ کې مې دلته زه لوک اپ ویزټ ته اوس لاړ شم اوکې دې ځګنې کې زموږ سره څه ایرر شو کیږي که نه دا ایرر نو لکه اوس مس مثال کې تور باندې زه دې ځګنې کوم چې یاره بیرته دوباره زه ورکوم لیستن ایکول ټو او تا ویل چې یاره ډیټ نو ډیټ چې دی نه هغه زموږ سره دا سیستم والا ډیټ شو شوټا بریکټ بکس زه څه شی کوم بند کوم خبرې ځګن کې اوس ما میسیج ورکړی چې پلیز انټر د کریکټ ریکارډ دا به زه اول څه شی کوم سیو بیا کوم چې کله ما سیو کړو نو زه اوس رالمه دلته په دې ځګن کې لاړم ډیزاین ویو ته ساری دې ځګن باندې ما ډبل کلیک وکړو په دې ځګن کې زه لاړم کلاینټ ته سیل ډیټ ته نو په سیل ډیټ کې ګوره په سیل ډیټ کې هلته موږ ورکلی چې اوس مثال کې تور باندې کومه خریداري ستانه کیږي نو هغه په کرنټ ډیټ کې دنه یا کیږي یا ستانه په پاسټ کې په تیر شوي ټیم کې دنه شوي یعنی په فیوچر کې ستانه ډیټ ته نشي ورچلی چې اوس مثال کې تور باندې ته وایي چې یاره زه خریداري چې دا نو هغه زما لکه خرڅول اخیستل چې دي نو هغه ما نن وکړو او ته وایي چې یاره زه لکه ګوتې دې غلطې شولې د 2020 په ځای باندې تا ورکړو 2025 2021 دې ورکړو نو ګوره زمنګ سره اوس په دې ځګنې کې چې کوم فویلیډیشن رول کې موږ کوم ډیټ ورکو لکه تاسو ویل چې زمنګ سره لیس دین از ایکول ټو د کرنٹ ډیټ لکه اوس مثال کې تور باندې کو ته فیوچر ډیټ ورکې نو په دې ځګنې کې وستا سره فیوچر ډیټ وس ناخلی لکه څنګه به ناخلی لکه دلته تاسو خیال کوئ زه کو اوس چرته د دې نه مخکې ډیټ ورکم لکه اوس 2019 ورکم نو ګوره دا به زمنګ سره اخلي مخکې به زه کار کولای شم خو کو چرته ان کیس زه وایم چې د دې په ځای باندې زه د 2020 په ځای باندې لکه اوس کرنټلی 2020 ایئر دی زه وایم چې 2022 دی شي زموږ سره یعنی 2022 ایئر تا ورکو او په دې کې یو ډیټ شې کو سلیکټ کو اوس چې ته د دې نه مخکې کار کې نو دا تا ته ایرر چې هغه کم په ویلیډیشن ټیکس کې کم ایرر ما ورکړي چې پلیز انټر د کریکټ ډیټ هغه ایرر به تا ته دلته شو کیږي لکه زه مخکې ځم نو ګوره دلته تا ته راغلی چې پلیز انټر د کریکټ ډیټ تر څو پورې چې ما دا د 2020 نه 2022 نه 2020 تر اوسه کلی نه ای نو زما سره دا مخکې نشي تللی وجه څه ده هلته ما په ویلیډیشن ټیکس کې په ویلیډیشن رول کې هلته ما ویلیو چې یاره لیس دین از ایکول ټو کرنٹ ډیټ آف د سیسټم چې ستا په سیسټم کې کوم کرنٹ ډیټ وي هغه ته ورکولی شي پاسټ هم شي ورکولی خو فیوچر ډیټ چې دی نو هغه ته تا ته الاو نه دی یعنی هغه ته ورکولی نه شي لکه اوس دې نه مخکې زه لاړم نور کار زه په دې کې کولی شم نو دا زموږ سره څه شی شو دا زموږ سره هغه رول شو چې د کوم رول په مدد باندې موږ کله ډیټابیس ډیزاین کوو لکه تاسو خیال کړئ چې کله ډیټابیس ډیزاین کوو ځنې ویلیو ته ورکه هغه اتوماتیکلی ستاسو څه کوي ایرر دته شو کوي
لکه په دې پی ټی ایس باندې کو خیال وکي یا په ان ټی ایس باندې خیال وکي کانه په ځینې ټیم کې کریکټر غواړي د ټیکس نشه ورکولې او ساری ډیجیټ د نمبر د غواړي ته ټیکس چې دی هغه ته نشه ورکولې لکه هغه دغه رنګ چې شکل ډیزاین کړي او په دې ځګنی کې یا فیلډ ویلیو ورکلی ساری یا ویلیډیشن رول ورکلی یا او بیا په کې ویلیډیشن ټیکس هم ورکلی یعنی د هغه ځګن دغه کم ټیبل چې ډیزاین کړي نو د هغه مطابق ته به ډیټا انټر کولای شي. نو انتهای مفید کل چیز دی. کوشش وکړئ چې تاسو به پریکټیکلی ورک ډیر وکړئ چې څومره پریکټیکلی ورک په تاسو په کومره پیدا به تاسو ته نو ان شاء الله چې څه مسله و مونږ تاسو ته حاضر یو تاسو مونږ نه اني ټایم تاسو کولای شئ. د نن ورځې لپاره دا کار کافی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.